ابراهیم علیه السلام وویل آیا تاسو بیل الله جل جلاله د هغو شیانو عبادت کوئ چې د هیڅ شي نفع نشي در رسولی او نه ضرر در رسولی شي نو هلاک او افسوس دې وي تاسو لره او هغو شیانو لره چې تاسو یې بیل الله جل جلاله عبادت کوئ آیا تاسو عقل نه لرئ چې دغه خپل باطل عمل بګي حس کړي بیا هم الله جل جلاله په سورة الصافات کې فرمایي چې ابراهیم علیه السلام ورته وویل قال اتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون ابراهیم علیه السلام وویل آیا تاسو د هغه شی عبادت کوئ چې تاسو په خپل لاسو تراشوي په خپل لاسو یې جوړوي حال دا چې الله جل جلاله تاسو او تاسو هغه عملونه خلق کړي پیدا کړي دي چې تاسو یې کوئ نو هغه ذات چې د ټول موجودات خالق او پیدا کوونکی دی هغه پرېږدي او د مخلوق عبادت کوي همدارنګه د هغو کسانو پر حال دی افسوس وي چې د ټول موجودات خالق او پیدا کوونکی رب عز وجل پرېږدي او د خپل ژوندانه غوښتنې د یوه داسې عاجزه بنده څخه غواړي چې هغه د خپل ځان لپاره نه د نفع رسولو قدرت لري او نه د ضرر منع کولو اختیار لري هغه کسان چې دوی مړه سوي دي او ځینې خلک یې ننګوي یا یې کومک غواړي که یې تاسو وګورئ هغه په خپلو قبرو کې خاورې او هډوکي پراته دي خیر د ابراهیم علیه السلام د قوم آلهه او خدایان ووژل شول ټوټې ټوټې شول او خپل حال هم نشي ویلی د دوی د دین او خدایانو پر باطلوالي به تر دغه دوی دلیل څه شي وي خو بیا هم قوم پر هغه خپل کفر ټینګ پاتې شو او ابراهیم علیه السلام یې د اور په سوځولو سره تهدید کړي او ویل موږ دې د دغو بوتانو د ماتولو په سبب سوځو کله چې دغه بت پرسته قوم په حجت او دلایلو کې مات شو نو بل څه نه شو ورپاته بې له دې چې زور او قوت استعمال کړي غواړي چې خپل باطل دل په زور سره غالبه کړي الله جل جلاله فرمایي قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم يعني كفار وویل د ابراهیم علیه السلام د سوځولو دپاره یوه بنا جوړه کړي او هغه بنا په لرګیو ډکه کړي او اور ور واچوي او بیا نو ابراهیم علیه السلام په دغه جحیم ډېر زورور اور کې واچوي دغه اور ته یې وروغورځوي اوس نو کفارو څه وکړه یوه کلکه وچه او پراخه مځکه یې خوښه کړه او د هغې پر شاوخوا یې د ډبرو دیوال راوګرځاوه او د بابل خلک یې امر کړه چې لرګي راوړي او په دغه منطقه کښې واچوي خلقو هم د لرګیو په راوړلو شروع وکړه تر داسې حده چې ښځو او ماشومانو هم لرګي راوړل او دالته یې پټکول او دغه کار یې دونه ثواب باله که به له دوی یوه ښځه ناروغه سوه داسې نظر به یې کښېښاوه که زه جوړه سوم د ابراهیم علیه السلام د سوځولو دپاره به دونه لرګي ورکړم یعنې کومه یو اندازه به یې وټاکل دغونه لرګي به ورکړم تر څو چې دغه راټول سوي لرګي دونه سوه لکه یو لوی تعمیر داسې نه چې مځکه وه او لرګي پر پراته وه بلکې دغه لرګي داسې واوډل سوه لکه یو لوی تعمیر یا یوه لویه بنا بیا یې دغو لرګو ته اور ور واچاوه اور ولګوي او دونه لوی لمبې یې پورته سوې چې چا یې مثل نه و لیدلی او هلته لرې یې منجنیق ورته ودراوه منجنیق داسې یوه لویه آله ده لکه توپ چې په هغه سره به یې په پخوانیو جنګو کې لوی ډبرې پر دښمن ورغورځولې نو ابراهیم علیه السلام چې لاس او پښې یې ورتړلې وه د دغه منجنیق په پله کې کښېناوه او اوس یې اور ته ورغورځوي په دغه وخت کې ابراهیم علیه السلام یوه دعا کوله چې دغه دعا د هر محتاج او هر مظلوم دپاره د هر خوار او هر عاجز دپاره د خلاصون او کامیابی سبب ګرځي په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاري روایتوي وایي چې عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما وویل کله چې ابراهیم علیه السلام اور ته واچول سو یا اچول کېدی
ده علیه السلام دغه جمله یا دغه دعا ویل حسبنا الله ونعم الوکیل، یعنی زموږ دپاره الله جل جلاله بس او کافي دی، بل پر هیچا تکیه او اعتماد نه کوو. حسبنا الله، یوازې الله جل جلاله زموږ ټولو دپاره بس او کافي دی، بل چاته نه اړیو او نه محتاجه، بل پر هیچا تکیه مه کوه. ونعم الوکیل، او دی جل جلاله ښه وکیل دی. توکل به دې پر الله جل جلاله وي، بې له الله جل جلاله بل پر هیچا توکل مه کوه. داسې روایتونه شته چې وایي کله چې ابراهیم علیه السلام اور ته وغورځول سو او دی علیه السلام په هوا کې د اور پر طرف وررهي و، د منجنیق او د اور په منځ کې جبریل علیه السلام ورته راغلی او ویل یا ابراهیم آیا حاجت او غوښتنه لرې؟ تاسو ښه متوجه سئ، باید غوښتنه مو د چا څخه وي؟ ابراهیم علیه السلام وویل تا ته یا، یعنی تا ته ستا څخه کومه غوښتنه نه لرم مګر الله جل جلاله ته هو د هغه څخه یې غواړم. په بل روایت کې راغلی دي چې پر باران مقرره ملایکو د الله جل جلاله څخه اجازه وغوښتل چې باران وغوروي او پر ابراهیم علیه السلام اور مړ کړي، مګر د باران تر اورېدلو د الله جل جلاله امر عاجل او ژر په ډېره چابکي سره عملي کېدی، نو د الله جل جلاله له طرفه امر وشو قلنا یا نار کونی بردا وسلاما على ابراهیم، یعنی موږ وویل، الله جل جلاله فرمایي موږ وویل ای اوره پر ابراهیم علیه السلام یخ او سالم سه، یعنی دونه مه یخیږه چې ابراهیم علیه السلام د یخني او خنکۍ څخه په تکلیف سي، بلکې داسې معتدل سه چې ابراهیم علیه السلام په راحت او نعمت کې وي. وارادوا به کیدا فجعلناهم الاخسرین، بابلیانو غوښته چې ابراهیم علیه السلام ته د سوځولو فریب او چم جوړ کړي، غوښتل یې چې ویسوځي، مګر موږ دوی تاوانیان وګرځول چې په خپله اراده او خپل عمل کې نه سوه کامیابه. خیر ابراهیم علیه السلام په اور کې ولوېدی او الله جل جلاله دغه اور پر ده علیه السلام یخ وګرځاوه. رئیس المفسرین او ترجمان القرآن عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما وایي که الله جل جلاله په خپل هغه امر کې چې اور ته یې وفرمایل پر ابراهیم علیه السلام یخ او سالم سه، دغه د سلامن لفظ نه وای ورسره فرمایلی، ابراهیم علیه السلام به د اور ډېر یخوالی په تکلیف کړی وای. یعنی که الله جل جلاله فرمایلی وای یا نارو کونی بردن علی ابراهیم، د سلامن لفظ نه وای ورسره، اور به دونه یخ سوی وای چې ابراهیم علیه السلام به له یخنیو څخه په تکلیف سوی وای. ورونو او خوندو، اور سوځل کوي خو د الله جل جلاله په امر، همدارنګه چاړه پرې کول کوي خو د الله جل جلاله په امر. دغه ټول مخلوقات په خپل ځان کې کم ذاتي قدرت نه لري، په حقیقت کې دغه قدرتونه د الله جل جلاله له طرفه ورکول شوي دي. الله جل جلاله هغه ذات دی چې ټولو شیانو ته د عمل او کار کولو قدرت ورکړی دی، او الله جل جلاله هغه ذات دی که وغواړي چې دغه قدرت دې ایسته کړي ایسته کولی شي. ابراهیم علیه السلام په اور کې ولوېدی خو کالو یا لباس هم اور وانخیستی. د ابراهیم علیه السلام د ټول لباس څخه هیڅ شی ونه سوځل سو بې له هغه تناو یا هغې رسیه چې دی علیه السلام په تړل سوی و. رسی وسوځل سوه خو لاس ته یې هیڅ آزار ونه رسېدی. سبحان الله القادر. اوس ټول خلق ولاړ دي و اور ته د ابراهیم علیه السلام د لوېدلو ننداره کوي او بیا د اور د مړه کېدلو او ایره کېدلو انتظار باسي. خو ناڅاپه یې ولیدل چې ابراهیم علیه السلام د اور په منځ کې خوشحاله په آرام او راحت کې ناست دی. نه دوی اور ته ورتلای شي او نه هغه له اوره ورته راوځي. ابو هریره رضی الله تعالی عنه وایي په دغه وخت کې چې د ابراهیم علیه السلام پلار خپل زوی صحیح او سالم په اور کې ولیدی
تر خولې یې یوه ډېره ښه او ښایسته جمله راووتل. د ابراهیم علیه السلام پلار وویل: یا ابراهیم، ستا رب څومره ښه رب دی. داسې روایتونه شته چې ابراهیم علیه السلام وایي: هېڅکله پر ما داسې د خوښۍ، د راحت او نعمت ورځې نه دي تېرې شوي چې هغه د اور تر ورځو ښې او بهتره وي. یعنې زما په ژوند کې د نعمت او راحت ورځې هغه د اور ورځې وې، یخ او سلامتیا وه او د نعمتو ډکې ورځې وې. شیخ فریدالدین عطار وایي: آن که لطفی خویش را اظهار کرد، بر خلیلش نار را گلزار کرد. خلق په ډېر تعجب ورته ګوري چې ابراهیم علیه السلام د اور په منځ کې صحیح سالم ولاړ او نه سوځل کېږي. دا د الله جل جلاله د قدرت کومه علامه او کومه معجزه وه چې د بابلیانو په حضور کې پیښیږي او بیا ابراهیم علیه السلام د اور له منځه صحیح سالم چې د سوځلو هیڅ اثر باندې نشته راوځي. سره له دغې لویې معجزې بې له لوط علیه السلام څخه چې د ابراهیم علیه السلام د ورور زوی و، بل هیچا ایمان را نه وړي. د ټوله قومه څخه یوازې لوط علیه السلام د ابراهیم علیه السلام متابعت اختیار کړي. هو د ابراهیم علیه السلام زوجې ساره علیه السلام هم پر ابراهیم علیه السلام ایمان راوړی دی، خو هغه بیا په وروسته کې راغلی دی او په وروسته کې واده ورسره کړی دی. خو په دغه وخت کې د بابل په ټول ښار کې بې له لوط علیه السلام بل هیچا ایمان را نه وړي. الله جل جلاله په سورة العنکبوت کې فرمایي: فآمن له لوط. نو لوط علیه السلام د نبوت تصدیق وکړي، ایمان یې پر راوړي. یوازې لوط علیه السلام هغه څوک و چې ایمان یې راوړي او نور ټول قوم پر هغه خپل کفر او د بوتانو پر عبادت پاتې شو. کله چې ابراهیم علیه السلام دغه حال ولیدي نو د دوی د ایمان راوړلو څخه امید قطع شو، ځکه بابلیان تر دغه زیات څه غواړي. د خپلو خدایانو عاجزي یې په خپلو سترګو ولیده چې ټول الهه یې مات شوه او د خپل ځان دفاع یې نه شوای کولی. او بیا یې د ابراهیم علیه السلام د نه سوځل کېدلو معجزه پسې ولیده. بیا هم پر خپل کفر او بتپرستي ټینګ دي. نو ابراهیم علیه السلام د هجرت عزم او قصد وکړ. د دغه وخت پاچا چې نمرود نومېدی، داسې ډېر روایتونه شته چې وایي دغه نمرود د هغه وخت د ټولې مځکې یا د مځکې د ډېرې حصې پاچا و. کله چې ټوله مځکه وویل سي مقصد یې د مځکې ډېرې حصې دي. نو کله چې دغه نمرود د بابل په واقعو خبر شو، هغه ته د ابراهیم علیه السلام قصه او په اور نه سوځل کېده ورورسېده، نو یې امر وکړي چې دغه سړی ما ته راولي. نو ابراهیم علیه السلام نمرود ته وروستل شو او نمرود خبرې ورسره شروع کړې. د ابراهیم علیه السلام څخه د رب عز وجل په باره کې پوښتنې کوي. الله جل جلاله په سورة البقره کې فرمایي: الم تر الى الذي حاج ابراهيم في ربه ان آتاه الله الملك. يعني اے محمد صلی الله علیه وآله وسلم، تا ندی لیدلی؟ ته د هغه سړي یعنی نمرود په قصه نه یې خبر؟ هغه چې د ابراهیم علیه السلام سره د رب عز وجل په باره کې دلایل ویل. دغه دلایل هم په دې سبب سره و چې الله جل جلاله دلته پاچاهي او سلطنت ورکړي و. ویل کېږي چې دغه نمرود 400 کاله د ټولې مځکې پاچا و. په یو روایت کې راغلي دي چې د ټولې مځکې پاچاهي فقط 4 نفرو کړې، چې 2 نفر مسلمانان او 2 نفر کافران. مسلمانان یې ذوالقرنین او سلیمان علیهم السلام دي، او د کافرانو څخه یو هغه بختنصر دی چې یهود یې حلال کړه او ویې سوځل، او بل یې دغه نمرود دی. نو دا هغه کسان دي چې د مځکې د ډېرو حصو پاچاهي یې کړې. نو دغه نمرود لعین د خپل وخت او خپل زمانې حاکم مطلق او خلقو به سجده ورته کول. ابراهیم علیه السلام دغه نمرود ته وروستل شو. کله چې ابراهیم علیه السلام د ده سره مخامخ شو، سجده یې نه ورته وکړه.
نمرود د عند ستنه دی وکړه چې ولې د سجده ونه کړه. ابراهیم علیه السلام وویل زه بې له خپل ربه بل هیڅ چا ته سجده نه کوم. نمرود وویل چې رب خو زه یم. ابراهیم علیه السلام وویل زه یو حاکم ته رب نسم ویلی، زما رب هغه ذات دی چې ژوندي کول او مړه کول د ده عز وجل په اختیار کې دي. نمرود امر وکړي چې د بندي خانې څخه 2 نفره داسې بندیان راولي چې پر یوه د وژلو امر سوی وي او بل بې ګناه غوندې وي او د ایله کولو امر یې سوی وي. بندیان راوستل شول. نو نمرود امر وکړي هغه چې د وژلو امر پر سوی دی ایله یې کړي او هغه چې ایله کېږي بیا وژني. کله چې دغه کارونه وسوه نو یې ابراهیم علیه السلام ته وویل ودې لیدل زه هم هر څوک چې وغواړم وژنم یې او هر څوک چې وغواړم ژوندی کوم یې. دلته نو ابراهیم علیه السلام د لمر د راختلو دلیل ورته مخه کړي او هغه مغروره پاچا یې په چپ کړي. الله جل جلاله فرمایي الم تر الى الذي حاج ابراهيم في ربه ان آتاه الله الملك اذ قال ابراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال انا احيي واميت. اے محمد صلی الله علیه و وسلم آیا تا ندی لیدلی ته د هغه چا یعنی نمرود په کیسه نه خبر چې د ابراهیم علیه السلام سره یې د رب عز وجل په باره کې دلایل ویل. دغه دلایل هم په دې سبب سره و چې الله جل جلاله دلته پاچاهي او سلطنت ورکړي و. کله چې ابراهیم علیه السلام وویل زما رب هغه ذات دی چې ژوندي کېدل او مړه کېدل کوي، یعنی وجل او ژوندي کول د هغه جل جلاله په قدرت او اختیار کې دي. نمرود وویل زه هم خلق ژوندي کوم او مړه کوم، واجب القتل کسان په عفو سره ژوندي کوم او بې ګناه خلق په ظلم سره وژنم. لکه دغه کار چې د هغو 2 بندیانو سره وکړي. نو ویل زه هم رب یم، زما په امر سره خلق ژوندي پاتې کیږي او وژل کیږي. کله چې ابراهیم علیه السلام ولیده چې سړی غبي او بې عقل دی او په بحث کولو کې کاږه او د حقیقت لرې دلایل وایي، ځکه د ابراهیم علیه السلام دغه عارضي او د باندني حکمونه نه و مقصد، بلکې د هغه مقصد واقعي ژوند ورکول، خلقول او فنا کول مقصد و، نه دغسې امرونه چې دا ووژنه او هغه ایله کړه. ابراهیم علیه السلام نه غوښته چې دغه فرق وروښيي، ځکه دی پوهېدی چې نمرود کافر سر نه خلاصوي. نو یې یو بل واضحه او ښکاره دلیل ته رجوع وکړه. الله جل جلاله فرمایي قال ابراهیم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. ابراهیم علیه السلام وویل بېشکه چې الله جل جلاله لمر د مشرق له طرفه راولي، نو ته ای نمروده دغه لمر د مغرب له طرفه راول. نو هغه چې کافر و اریان او شرمنده شو. نمرود شرمنده او بې جوابه شو. الله جل جلاله ظالم قوم ته هدایت او لارښوونه نه کوي. بیا هم دغه ظالمان پر کفر پاتې شول. نمرود نه غوښته چې ابراهیم علیه السلام ته کم عذاب او کم جزا ورکړي، ځکه دی خبر و چې ابراهیم علیه السلام د هغه شدید اوره څنګه صحیح او سالم راووتی. نو یې ابراهیم علیه السلام ته وویل ووځه له دغه ښاره ووځه، موږ دې نه غواړو. ابراهیم علیه السلام هم عراق پرېښاوه او شام ته هجرت وکړي. سوریې ته ولاړ او په سوریې کې د حران منطقې ته ورسېدی او په دغه وختو کې یې د خپل اکا د لور سره چې ساره نومېدل واده وکړي او اکا یې حران نومېدی. ویل کېږي چې د مځکې پر مخ تر ساره علیه السلام ښایسته ښځه نه وه، یا تر دې علیه السلام ښایسته ښځه نه ده خلق سوې بې د حوا علیه السلام څخه. کله چې ابراهیم علیه السلام هجرت کاوه، لوط علیه السلام هم هجرت ورسره وکړي. الله جل جلاله فرمایي وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. لوط علیه السلام وویل زه له خپله قومه زما رب ته هجرت کوم،
بېشکه چې زما رب عز وجل غالب قوي او د ډېر حکمت خاوند دی. نو ابراهیم علیه السلام د لوط علیه السلام په ملګرتیا په شام کې د فلسطین و اطرافو ته هجرت وکړي. الله جل جلاله په سورة الانبیاء کې فرمایي ونجیناه ولوطا الى الارض التي باركنا فيها للعالمين. او نجات مو ورکړي ابراهیم علیه السلام او لوط علیه السلام ته. دوی دواړه مو خلاص کړل او دواړه مو هغه ځکه ته بوتل چې په هغه ځکه کې موږ د خلقو د پاره برکت ایښی وي چې دغه ځکه د شام دی. کله چې ابراهیم علیه السلام حران ته ورسېدی نو دغه ځای د خپل استوګنې د پاره پښ او اختیار کړ او دوی د هغه ځای او هغه وطن شو او هلته په حران کې خلق توحید ته دعوت ول. د حران خلق مشرکان خو د بوتانو عبادت یې نه کاوه بلکې د ستورو عبادت یې کاوه. څرنګه چې ستوري د شپې ښکاره کیږي او د ورځې نه معلومیږي نو دغه خلقو به هغه خپل عبادت د شپې کاوه. د دې لپاره چې ابراهیم علیه السلام دغه قوم ته دا ښکاره کړي چې د ستورو عبادت کول باطل او غلط کار دی نو یو شپه د دغه قوم په ملګرتیا د دوی د عبادت ځای ته ورسره ووتل او دغه موضوع د قرآن مجید په مبارکو آیاتو کې ذکر شوی دی. او الله جل جلاله په سورة الانعام کې فرمایي وكذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض وليكون من الموقنين. يعني لکه څرنګه چې موږ ابراهیم علیه السلام ته د قوم گمراهي او بدی وروښول دته مو د حق او عبادت په اړه لارښوونه وکړه همدارنګه موږ دته د آسمانو او ځکه عجایبات د دې لپاره ورښوو چې په ښکاره او بیان کولو کې د یقین کولو څخه وي. ابراهیم علیه السلام په عقیده او بیان کې موحد د الله جل جلاله پر وحدانیت قدرت او حکمت یې پوره ایمان او یقین د دې لپاره چې دغه عقیده ښکاره او عیانه شي په خپلو سترګو یې وویني. الله جل جلاله د ده څخه هغه پردې ایسته کړې چې عموما د خلقو پر سترګو پرتې دي. ابراهیم علیه السلام د مځکې او آسمانو ملکوت او عجایبات ولیدل، ستوري او نجوم او کواکب یې ولیدل، داسې شیان یې ولیدل چې د نن ورځې پر مختللې رصدخانې یې نشي لیدلی. دا هر چاته معلومه ده. کم څوک چې د مځکې او آسمانو ملکوت او عجایبات ویني هغه هیڅکله د ستورو عبادت نه کوي. دا چې ځینو مفسرونو لیکلي دي چې ابراهیم علیه السلام د ستورو عبادت کاوه او بیا الله جل جلاله هدایت ورته وکړي او تر هغه وروسته یوازې د الله جل جلاله عبادت کاوه، دا ډېره لویه خطا ده چې د ځینو مفسرونو څخه پیښه ده. الله جل جلاله فرمایي پس د هغه چې ملکوت السماوات والارض مې ورښکاره کړه، پس د هغه چې په مځکه او آسمانو کې الهي اعجاز او قدرت ولیدي نو د الله جل جلاله پر وحدانیت او قدرت یوازې حق الیقین نه بلکې عین الیقین هم سو او تر دغه لیدلو او یقین وروسته دا اراده وکړه چې د قوم سره دلایل ووایي. الله جل جلاله فرمایي فلما جن علیه الليل، دغه فا د عطف او استیناف د پاره ده، یعنی اول ملکوت السماوات والارض ولیدل او تر دغه لیدلو وروسته د حران د قوم سره د شپې د هغو د عبادت لیدلو د پاره راووتل. نو الله جل جلاله فرمایي فلما جن عليه الليل راى كوكبا قال هذا ربي. کله چې پر ده شپه تاریکه شوه یو ستوری ولیدي ویل دا زما رب دی. د ابراهیم علیه السلام له طرفه دغه جمله د انکار او سرزنش پر ډول ده. مقصد دا چې ابراهیم علیه السلام یو ستوری ولیدي، ویل کیږي چې دغه ستوری د زهره ستوری و، یعنی هغه موږ ته رانږدې ستوری د زهره ستوری دی چې په ځلېدلو او برېښېدلو کې تر نورو ستورو زیات او واضحه لیدل کیږي. د سپوږمۍ په شپو کې چې اول او د نورو ستورو په ښکاره کېدلو د مخه معلومیږي هغه ستوری د زهره په نامه یادیږي.
دا دې هم درته معلومه وي چې زهره نجم نه دی بلکې کوکب دی چې کوکب الزهره ورته ویل کېږي او داسې برېښي لکه نجم که څه هم دغه قوم او نورو ډېرو خلقو زهره هم نجم باله یا یې بولي خو تاسو د آیات شریف دقت ته متوجه سئ الله جل جلاله داسې ونه فرمایل رأى نجما بلکې ویې فرمایل رأى کوکبا ځینې خلک تر اوسه دا فکر کوي چې زهره نجم دی مګر په حقیقت کې زهره کوکب دی او الله جل جلاله د دغه تایید وکړي چې زهره کوکب دی نه نجم او فرمایي رأى کوکبا او بیا ابراهیم علیه السلام وویل هذا ربي یعنی لکه څرنګه چې تاسو د ځان دپاره یو ستوری اختیاروي یا خوښوي او د هغه عبادت کوئ زه بیا وایم هذا ربي ځکه دغه ستوری ښایسته او روښانه دی د ابراهیم علیه السلام مقصد دا نه و چې واقعا دا زما رب دی بلکې د استهزاء او انکار د پسخند او ملنډو پر قسم یې وویل یعنی دا عجبه نه ده چې هر څوک د ځان لپاره یو ستوری اختیاروي او وایي دا زما رب دی دا زما اله دی او بیا یې عبادت کوي خیر ابراهیم علیه السلام وویل هذا ربي کله چې د شپې څه موده تېره سو او هغه ستوری پټ سو یا ولوېده ابراهیم علیه السلام وویل زه نه غواړم چې عبادت وکړم او رب مې ولاړ رب څنګه ورکېږي او پټېږي زه دغه اوس ضرورت ورته لرم رب مې چیرې دی الله جل جلاله فرمایي فلما افل قال لا احب الافلين کله چې هغه ستوری ولوېده ابراهیم علیه السلام وویل زه لوېدونکي غائبېدونکي خوښ نه لرم دې ته رب نسم ویلی بل شپه بیا ابراهیم علیه السلام د قوم سره راووتی په دغه وار کې چې کله ځلانده سپوږمۍ ولیده نو یې وویل هذا ربي ځکه دا لویه او ښایسته ده الله جل جلاله فرمایي فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهديني ربي لأكونن من القوم الضالين نو کله چې ابراهیم علیه السلام راختونکې ځلېدونکې سپوږمۍ ولیده د قوم د لوړولو استدراج دپاره یې وویل دا زما رب دی ستاسې په خیال او ګمان سره نو کله چې هغه سپوږمۍ ولوېده یا غائبه سوه نو یې وویل که زما رب ما ته هدایت او لارښوونه ونه کړي زه به خامخا د ګمراهانو د قومه څخه یم کله چې سپوږمۍ ولوېده ابراهیم علیه السلام قوم ته وویل عجبه ده دغه ستاسې الهه یا خدایان خو هېڅ دوام نه لري او ویل یا ربي ای زما ربه د حقې لارې هدایت راته وکړې پر سمه او ثابته لار مې برابر کړې دا د ابراهیم علیه السلام له طرفه غیر مستقیم دعوت و قوم ورته ګوري او د ده خبرې اوري نو خود هغو ته هم دغسې فکرونه پیدا شول چې رب ولې او څنګه پټېږي که مو دغه خپل رب ته د ورځې ضرورت پیدا شو څه به کوو خیر سهار سپېدې وچاودې او بیا لمر راپورته شو الله جل جلاله فرمایي فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر نو کله چې ابراهیم علیه السلام راختونکي ځلېدونکي لمر ولیدي ویل دغه زما رب دی هغه د قوم په خیال او ګمان دغه تر ټولو لوی دی یعنی ولې د شپې عبادت کوي بلکې د ورځې د دغه لوی رب عبادت وکړي فلما افلت قال يا قوم اني بريء مما تشركون کله چې لمر ولوېدی غائب سو ابراهیم علیه السلام وویل ای زما قوم زه د هغو شیانو څخه بیزاره یم چې تاسې یې د الله جل جلاله سره شریکوئ ابراهیم علیه السلام نور هم وویل إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين بشك ما ګرځولي متوجه کړی دی مخفل هغه ذات چې آسمانونه او ځمکې پیدا کړی دي او زه حنیف یم یعنی د ټولو غلطو او باطلو ادیانو څخه حق دین ته ګرځېدونکی یم او زه د مشرکانو څخه نه یم کله چې د ابراهیم علیه السلام له طرفه قوم ته دغه خبرې وسوې قوم یې بحث دلائل او جدال ورسره شروع کړي الله جل جلاله فرمایي وحاجه قومه قال اتحاجوني في الله وقد هدان
د ابراهیم علیه السلام قوم د ده سره بحث او جدال کاوه، ده وویل آیا تاسې د الله جل جلاله په وحدانیت کې زما سره بحث او جګړه کوئ؟ حال دا چې الله جل جلاله ما ته د توحید لار راښولې ده. داسې څوک چې ملکوت السماوات والارض یې لیدلي وي، الله جل جلاله خپل خلیل ګرځولی وي او د زړه سترګې ورخلاصې کړي وي، آیا هغه د کفارو د دلایلو تر تاثیر لاندې کیږي؟ هیڅکله نه. اوس نو کفارو ابراهیم علیه السلام په خپلو خدایانو سره بیراوه چې زموږ خدایان به ستا څخه بدله او انتقام واخلي، ضرر به در ورسوي. ابراهیم علیه السلام وویل ولا اخاف ما تشركون به الا ان يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما افلا تتذكرون. يعني او زه د هغو معبودانو له ضرره نه بیریږم کوم چې تاسې یې د الله جل جلاله سره شریکوئ، مګر چې زما رب د یوه شي اراده وفرمایي. یعنی که زما د رب اراده وه چې یو تکلیف راورسېږي هغه رارسېږي، خو دغه ستاسې معبودان هیڅ نسي کولی. زما رب پر ټولو شیانو علما احاطه کړې ده، په هر څه خبر دی. آیا تاسې پند او عبرت نه اخلئ؟ قادر الله جل جلاله او عاجز بوتان نه سره پیژني؟ ورونو د بحث وزن یو وخت ما لیکونکي هم د یوه داسې غیر صالح انسان په باره کې چې په پیري سره مشهوره و او د شریعت محمدي څخه ښکاره مخالفتونه پکښې موجود و، د هغه د دیانت او اخلاقو په اړه څه وویل. د مجلس د خلقو له طرفه چې ټول زما دوستان و، د مهربانۍ پر شکل راباندې نارې سوې چې فلانه یې چپ شه، د هغه په اړه څه مه وایه، یو څه به در وکړي، یعنې ضرر به در ورسوي. سبحان الله، زموږ عقیدې څونه خامې او ضعیفه دي. دا مو هېر کړي دي چې نفع او ضرر د الله جل جلاله له طرفه دي. بنده څوک دی او د څه اختیار لري؟ هو د مظلوم د شرا څخه ځان ساتل پکار دي، خو د بدو خلقو بدي د دې دپاره باید بیان کړل سي چې خلک یې په دام کې ونه لویږي. بېرته قصې ته راځه. ابراهیم علیه السلام نور هم دغه قوم ته څه وویل وكيف اخاف ما اشركتم ولا تخافون انكم اشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فاي الفريقين احق بالامن ان كنتم تعلمون. يعني ابراهیم علیه السلام د خپل قوم ته وایي او زه څنګه هغه د ډبرو د بوتانو او معبودانو څخه وبېرېږم چې تاسې د الله جل جلاله سره په عبادت کې شریکان کړي دي، او تاسې نه بیریږئ چې د الله جل جلاله سره مو هغه شیان شریک کړي دي چې د هغو په شریکولو سره الله جل جلاله هیڅ دلیل برهان او امر نه دی رالېږلی. اوس نو تاسې ووایاست چې د دغو دوو ډلو څخه کومه ډله د امن او نه بیرېدلو لایقه ده. که چیرې تاسې وپوهېږئ چې بیره د چا څخه او د چا دپاره پکار ده، زه باید وبېرېږم که تاسې؟ د دغې پوښتنې چې څوک د بیرې وړ او لایق دی یا څوک باید وبېرېږي او امن د چا دپاره دی، جواب الله جل جلاله فرمایي او دا داسې جواب دی چې زموږ او ستاسې زړونه هم باید آرام او مطمئن سي او د تل دپاره باید په دې وپوهېږو چې بیره د چا دپاره پکار ده او امن د چا دپاره ثابت دی. الله جل جلاله فرمایي الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. يعني هغه کسان چې ایمان راوړي دي د الله جل جلاله پر وحدانیت یقین لري او دوی د خپل ایمان د شرک په ظلم سره نوي ګډ کړي، دغه کسان چې خپل ایمان یې د شرک څخه ساتلی دي دوی لره امن د الهي عذاب خلاصون شته او دوی پر سمه حق لار رهي دي. پر دغه دعوت او دلائل سربیره چې ابراهیم علیه السلام د شام د خلقو سره وویل، بیا هم خلق پر هغه خپل کفر او شرک ټینګ او هیچا ایمان را نه وړي.
ابراهیم علیه السلام بل وار بیا له دغه ځایه د هجرت نیت او اراده وکړه. شام او فلسطین یې پرېښول، دا وار مصر ته ولاړ. هغه څوک چې د مصر حاکم و هغه ته خبر ورسېدی چې زموږ منطقې ته یو سړی راغلی دی او یوه داسې ښځه ورسره ده چې د مځکې پر مخ تر ټولو ښځو ښایسته ده. هغه حاکم د دغې ښځې په طمع سو او عسکر یې ورولېږل چې دغه ښځه ورولي او خپل عسکر یې امر کړل چې د هغه سړي معلومات وکړي کم چې د دغې ښځې سره ملګری وي. که دغه سړی د ښځې خاوند او میړه و نو هغه سړی ووژني. ابراهیم علیه السلام ته د دغه حال او کیفیت په اړه وحی نازلې سوې. نو ابراهیم علیه السلام خپلې ښځې ساره علیه السلام ته وویل که یې زما په باره کې پوښتنه درڅخه وکړه چې دغه ملګری دې څوک او څه دی، ته به ورته ووایې چې ته زما خور یې، یعنې دیني خور. او ویل والله په دغه مځکه کې چې دغه موږ پکښې یو بې له ما او تا بل مؤمن نشته. د دغه مځکې اهل ټول کافران هیڅ مؤمن وجود نه درلودی. خیر هغه راجرل سوي عسکر راغله او د ابراهیم علیه السلام څخه یې پوښتنه وکړه چې دغه ښځه دې څه ده؟ ابراهیم علیه السلام وویل خور دې. رسول الله صلی الله علیه و وسلم فرمایي د ابراهیم علیه السلام په هغه درو خلاف ویلو کې هیڅ داسې خلاف ویل نشته مګر په هغه سره د الله جل جلاله له دینه دفاع مقصد. تاسې د ابراهیم علیه السلام خلاف ویلو ته متوجه شئ. کومې خبرې چې یې د حقیقت مخالفه کړي دي هغه ټولې خبرې یې تأویل لري. کله چې یې وویل زه ناروغ یم او بیا یې وویل دغه د بوتانو مشر دغه کار کړی دی او دا وار یې وویل دغه ښځه زما کور ده. دغه ټولې داسې خبرې دي چې تأویل او اړول هم لري چې حقیقت ځینې جوړ شي. بل دا چې دغسې خبرو ته توریه ویل کېږي چې هغه جائزه او روا ده. دا داسې خلاف نه دي لکه نن ورځ چې خلک په ښکاره او صراحت سره درواغ وایي او د رب العالمین جل جلاله څخه هم نه بیریږي. مگر ابراهیم خلیل الله صلی الله علیه و وسلم ته وګورئ کله چې د قیامت په ورځ د ټول بشر نمایندګان ورسي او ورته ووایي یا ابراهیم ته خلیل الرحمن یې د الله جل جلاله څخه وغواړه چې حساب شروع سي. دی علیه السلام وایي نه، زه د خپل ربه بیریږم، ما 3 واره خلاف ویلی دي. د دغه خلاف ویلو په سبب د رب عز وجل څخه بیریږي. مګر د خلکو جرأت ته وګورئ چې په څونه دلاوري سره درواغ وایي. خیر د مصر د حاکم عسکرو ساره علیه السلام ورسره رهي کړه او هغه خپل پاچا ته یې بیایي او دی علیه السلام پر لارې دعا کول. کله چې دا پوه شوه چې دغه پاچا فاجر دی او غواړي چې دا د ځان ملک وګرځوي نو یې دعا کول او ویل اللهم إن كنت تعلم إني آمنت بك وبرسولك وأحسنت فرجي إلا على زوجي فلا تسلط علي الكافر. يعني إلهي تپوهیږي چې ما پر تا ایمان راوړی دی او ستا پر رسول می ایمان راوړی دی او ځان می بې له خپله خاونده بل چا څخه ساتلی دی نو کافر مه راباندې مسلطوې. کله چې ساره علیه السلام کافر پاچا ته وروستل شول او هغه پاچا د لاس غځولو اراده وکړه، لاس یې شل او پر هغه خپل ځای وچ پاتې شو. پاچا په چغارو بغارو شروع وکړه، لاس نسي ښورولی. د پاچا کومکیان یا حاضر باشان راغله غواړي چې کومک ورسره وکړي. د هغو هم څه په وسه نه شو پوره. د پاچا لاس وچ پاتې دی. اوس ساره علیه السلام پر خپل ځان او خپل مرګ وبېرېده ځکه د پاچا حاضر باشان به وایي چې تا زموږ پاچا دغسې کړي. نو ساره علیه السلام وویل یا ربي پرېږده چې ما د ده په سبب ونه وژني. الله جل جلاله د دې دعا قبوله کړه. د پاچا لاس جوړ شو مګر توبه یې ونه کړه. د هغه دا خیال شو چې د وارخطایي یا یو بل کار په سبب ناڅاپه یو عصبي تکلیف راته پېښ شو او جوړ شو. دوهم وار یې بیا د لاس غځولو قصد وکړی. دوهم وار بیا لاس وچ او شل پاتې شو. نو یې ساره علیه السلام ته وویل زما لاس خلاص کړه.
ساره علیه السلام بیا الله جل جلاله ته دعا وکړه او د پاچا لاس جوړ شو، خو پاچا بیا هم توبه ونه کړه. دریم وارې لاس ور اوږد کړی، دا وارې هم لاس وچ او شل شو. پاچا وویل خلاص دې کړم، تا ته اجازه درکوم پر هره خوا چې ځې ولاړه شه، اکرام به دې وکړم، انعام او تحفې به هم درکړم. ساره علیه السلام الله جل جلاله ته دعا وکړه او د کافر پاچا لاس الس. نو یې حاضر باشانو ته ورنارې کړه چې دغه ښځه راڅخه وباسئ، په والله تاسې انسان نه دی راوستلی بلکې شیطان مو راته راوستلی دی. ساره علیه السلام ته یې د تللو اجازه ورکړه او واقعا یې ډېر زر او جواهرات په هدیه کې ورکړه او پر دغو سربیره یې د دې د خدمت لپاره یوه مینځه چې هاجر نومېده هم ورکړه. ورونو اصلا دغه نوم هاجر ویل کېږي، خو موږ په خپله ژبه او اصطلاح کې مهاجرې ته اړولی دي. نو که کله کله زه هاجره ووایم دا به د دې دپاره وي چې په قصه پوه سو، خو اصلا دغه نوم هاجر دی. نو دغه هاجر د پاچا مینځه وه او ساره علیه السلام ته یې په هدیه کې ورکړه. نو هاجر د ساره علیه السلام خدمت کوونکې وه او د هغې خدمت به یې کاوه. خو ساره علیه السلام بیرته ابراهیم علیه السلام ته راغله. دغه د دې د راتګ په وخت کې ابراهیم علیه السلام پر لمانځه ولاړ دی او لمونځ کوي. د لمانځه د ادا کولو وروسته یې د ساره علیه السلام څخه د حال پوښتنه وکړه او ویل ما هیم څه پېښه شوه؟ ساره علیه السلام په جواب کې ورته وویل الله سبحانه وتعالی پر کافر مسلط سو، هیڅ یې ونه کړ. ابراهیم علیه السلام وویل الحمدلله، او ویل درځه موږ دلته نسو اوسېدلی ځکه دلته شرف په خطر کې دی او دا معلومه خبره ده چې د صالحه انسانانو دپاره د شرف موضوع ډېره لویه او تر هر څه مهمه موضوع ده. نو دوی له مصره بیرته فلسطین ته راغلل. کله چې ابراهیم علیه السلام په فلسطین کې سکونت اختیار کړي، دلته نو لوط علیه السلام هم ورسره یو ځای شو. خو ابراهیم علیه السلام امر کړی چې ته ولاړ شه او هغه قوم اسلام ته دعوت کړه کم چې په فسق او فجور، کفر او ضلالت کې ډېر شدید او مخته تللي دي. د دغه قوم خلک په یو منطقه کې اوسېدل چې هغه ځای ته سدوم ویل کېده او مؤتفقه هم ورته ویل کېږي. لوط علیه السلام هلته د دعوت او تبلیغ لپاره ولاړ، خو بیا په وروسته کې د لوط علیه السلام او د هغه فاجر او کافر قوم کیسې ته راګرځي. اوس ابراهیم علیه السلام او د ده زوجه ساره علیه السلام او د دوی مینځه هاجر علیه السلام په فلسطین کې پاتې شول. دلته ژوند کوي او خلق د الله جل جلاله وحدانیت ته رابولي او د ابراهیم علیه السلام اصلي کار دعوت دی، خو د نفقې د حاصلولو دپاره تجارت کوي او په فلسطین کې د ډیرو مالو او شتمنیو خاوند شو. کله چې د ابراهیم علیه السلام عمر 15 یا 16 کلو ته ورسېدی، ساره علیه السلام ولیده چې دا وچه ده، اولاد یې نه کېږي او اوس یې عمر هم دونه شو چې د اولاد د زیږولو امید یې بلکل قطع شو. پوه شوه چې تر دې وروسته مې اولاد نه پیدا کېږي او د خاوند عمر یې هم ډېر دی. خو بیا هم د دې خاوند ابراهیم علیه السلام د اولاد یا زوی درلودلو شوق او ارزو لري. نو یې هغه خپله مینځه هاجر علیه السلام و ابراهیم علیه السلام ته ور وبخښل او هاجر د ابراهیم علیه السلام ملک شو. نو ابراهیم علیه السلام د خپلې مینځې هاجر علیه السلام سره واده وکړي او د هغې څخه اولنی زوی پیدا شو چې دغه زوی یې اسماعیل علیه السلام دی او په دغه وخت کې د ابراهیم علیه السلام عمر 80 کاله و. خو په دې سره چې د هاجر علیه السلام زوی پیدا شو، ساره علیه السلام ته غیرت ودرېده. سبحان الله، د ښځو طبیعت دغسې دی. دا و چې خپله مینځه د دغه مقصد دپاره ابراهیم علیه السلام ته په هدیه ورکړه، خو اوس چې د هغې زوی پیدا شو د دې هغه طبیعي غیرت راپورته شو او نه غواړي چې خپله بند او د هغې زوی وویني. نو یې ابراهیم علیه السلام ته وویل ما او دا په یوه ځای کې مه سره یو ځای کوه. ورونو
دلته ډېر مختلف روایتونه شته چې وایي د ساره علیه السلام بد راتله او هاجر به یې په خبرو ظاهروله، خو دغه ټول روایتونه په حقیقت کې بې اصله او بې اساسه دي، مګر هغه د غیرت اصل ثابت او موجود دی. سره د دې چې ساره علیه السلام د قوي ایمان او لوړې درجې خاونده وه، مګر بیا هم دغه طبیعي غیرت پکې موجود و. حتی د رسول الله صلی الله علیه و وسلم په ازواجو مطهراتو کې د دغه غیرت علامې موجودې وې. نو هر هغه څوک چې د دوو یا زیاتو ښځو خاوند وي، پر هغه واجب او لازمه ده چې د ښځو د دغه طبیعي غیرت مراعات وکړي. داسې کار باید ځینې پېښ نه سي چې په هغه کار سره یې د هغې بلې ښځې دغه غیرتي احساسات پر شور راسي. خبرې او خندا راکړه ورکړه یې باید د دواړو ښځو سره یو ډول وي. د خپلو ښځو د اولادو په منځ کې باید فرق او توپیر ونه سي. په کورني ژوند کې باید دواړې شریکې او برابرې وي. محترم ورونو، څرنګه چې فته پای ته ورسېده، زموږ پاته قصه به په راتلونکې شپږمه فته کې واورئ انشاء الله تعالی. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.